د مشرتابه عالي مقام د خصوصي سکتور د ملاتړ او ودې په موخه وړاندې شوي وړاندیزونه د 3258 غڼه د لسمې میاشتې د 1444 هجري قمري نیټې د حکم په وسیله په لاندې ډول تایید کړل. اول، د صنعتي سکتور د ودې او پراختیا لپاره د دې سکتور 4% ربعواره انتفاعي مالیه 2% ته راټیټه شوه. دوهم، د صنعت د ملاتړ او ودې په موخه کرنیز، صنعتي او سوداګریزو سکتورونو ته 2% قراردادي موضوعي مالیه معاف شوه. دریم، د خصوصي پوهنتونونو، مدارسو او ښوونځیو لپاره 4% انتفاعي ربعواره مالیه د یو کال یعنی 1402 هجري شمسي کال لپاره معاف شوه. څلورم، ټول هغه بنسټونه له بانکونو، مخابراتي او ټکنالوژي، امنیتي، هوایي، خدماتي، دولتي تصدیو او شرکتونو پرته چې د مالیاتي اصولو له مخې د بررسۍ وړ دي هغوی ته اختیار ورکړل شو چې که څوک د پروشاتو له سرجم څخه 0.5 یعنی 0.5% د امارت حساب ته جمع کوي او که کوم نهاد یا بنسټ په دې نورم باندې راضي نه وي نو بیا د په عادي ډول خپله بررسي وکړي. په دې پریکړه کې به له فتح مخکې ټولې د بررسۍ وړ دوسیې د اظهارنامې د وړاندې کولو له نیټې څخه تر 5 کلونو پورې د اعتبار وړ وي. پنځم، د مالیې وزارت به د 9 میاشتو په جریان کې د 5 کلونو د بررسۍ موده 1 کال ته راټیټوي. لکه مخکې حنفي صاحب هم یادونه وکړه، تر دې وړاندې د 5 کلونو بررسۍ کېدلې. د آینده لپاره به دا بررسۍ 1 کال ته راټیټېږي او د کال بررسۍ به کېږي. په هر کال کې به بررسۍ خلاصېږي. شپږم، د مالیې وزارت داخلي تفتیش او د تفتیش عالی اداره دي پر شرکتونو بیرون نویسي نه کوي بلکې د اداراتو اجراءات بررسي کړي. د نیمګړتیا په صورت کې دي اداراتو ته اصلاحي لارښوونې وکړي. تر دې وړاندې د مالیې وزارت له بررسي علاوه د تفتیش عالی ادارې او د مالیې وزارت داخلي تفتیش هم په شرکتونو باندې د هغو بررسي کولې. لدې وروسته به یوازې د مالیې وزارت بررسي کفایت کوي، د تفتیش عالی اداره او د مالیې وزارت داخلي تفتیش په شرکتونو باندې د هغوی بررسي نه کوي. اووم، د مالیې وزارت موظف دی ترڅو هغه دوسیې چې له ولایتونو څخه مرکز ته را انتقال شوي وي په مرکز کې د مخکنیو حسابونو د تصفیه کېدو وروسته بیرته خپل ولایتونو ته انتقال او د یو خاص میکانیزم په وسیله بررسي کړي. تر دې وړاندې به بررسي یوازې په مرکز کې کېدله، له ولایتونو څخه به هم دوسیې مرکز ته را انتقالېدې او بررسي به په مرکز کې کېدله چې دې کار تجارانو ته او صنعتکارانو ته ستونزې جوړې کړې وې. د آینده لپاره به بررسي په خپلو ولایتونو کې کېږي او مرکز ته به نه انتقالېږي. اتم، د تیلو او غازو د پمپ سټیشنونو اړوند د پخوانۍ ادارې د وخت بررسي معاف شوه او یاد سکتور به د نورو کلونو لپاره 0.6% افغاني فی لیټر ثابته مالیه د اسلامي امارت حساب ته ورکوي. نهم، سوداګرو او صنعتکارانو ته دي د مرکز په څیر په هر زون کې د پاسپورتونو د توزیع سهولتونه برابر شي. فعلا د صنعتکارانو او تجارانو لپاره په مرکز کې د پاسپورت اسانتیا برابر شوې ده چې دوی په اسانتیا سره پاسپورت اخیستی شي. د آینده لپاره به په زونونو کې هم د صنعتکارانو او سوداګرو لپاره د پاسپورت اسانتیاوې د مرکز په څیر رامنځته کیږي. لسم، د بهرنیو چارو او سوداګرۍ او صنعت وزارتونه موظف دي
چې د سوداګرو او صنعتګرو د ویزو اخیستلو ستونزه د ټولو اړوندو هیوادونو له سفیرانو سره شریکه کړي او په پایله کې د سوداګرو او صنعتګرو د ویزو ستونزه حل کړي. 11 د بانکونو د موجوده حالت په نظر کې نیولو سره د پیسو په اجرا کولو کې تدریجي اقدام وشي. وروسته له هغه چې دا مجلسونو دوام وکړو او دا فیصله دلته وسو یا پیشنهاد وسو چې بانکونه د حالاتو په نظر کې نیولو سره د پیسو په اجرا کې سهولت رامنځته کړي. د افغانستان بانک لخوا یو لړ سهولتونه اوس هم رامنځته شوي، په آینده کې امید ده چې نور سهولتونه هم رامنځته کړي ان شاء الله. 12 د صرافانو د مالیاتو په اړه د مالیې وزارت لخوا له صرافانو سره وروستۍ پریکړه تایید ده او له دې وروسته د مالیه د اظهارنامې په وسیله ورکړي. مخکنی پریکړه او توافق دا و چې د 1401 مالی کال وروسته او د 1402 مالی کال له پیل څخه به ټول صرافان مالیه د اظهارنامې په وسیله ورکوي. 13 زاړه جوازونه چې پخوا صادر شوي دي او کلونه کېږي تمدید شوي نه دي، د مشخص کېدو لپاره دي یوه ګډه کاري کمیټه جوړه او بیا د دغو جوازونو د لغوه کېدو لپاره دي د مالیې، سوداګري او صنعت وزارتونو د مطبوعاتي کنفرانس له لارې د دې شرکتونو مسؤلینو ته وخت ورکړل شي چې د ټاکلي وخت تر پوره کېدو مخکې خپل مسؤلیتونه خلاص او یا دې هم خپل غیر فعال شرکتونه فعال کړي. د وخت د پوره کېدو په صورت کې به بیا دواړه وزارتونه د لغوه کېدو تصمیم نیسي. زاړه جوازونه تقریبا له لسیزو پراته دي، نه فعالیت معلومیږي او نه د لغوه کېدو په اړه باندې تر اوسه پورې اقدام شوی ده. نو د مالیې او صنعت او تجارت وزارت به وخت ورکوي، له وخت وروسته به بیا هغه چې د لغوه کېدو قابل هغه به د محاکمو له پریکړې وروسته لغوه کوي او کوم شرکتونه چې غیر فعال دي او فعالیت شروع کوي هغه به خپل فعالیت شروع کړي. 14 د سوداګرو او صنعتکارانو د اسانتیا لپاره ټولې اړوندې اماراتي ادارې مکلفې دي ترڅو په ټولو بندرونو کې د اسان خدمت یا چتر واحد مرکزونه فعال کړي او کاري وخت د ګمرکونو د کاري وخت تابع وګرځوي. فعلا په ګمرکونو کې د کار د ځنډ یو شکایت موجود ده، چې علت هم دا ده چې ګمرکات خپل پر وخت کار کوي او ځینې نور ادارې دي چې کارونه تر هغو پورې مربوط دي د هغو کاري وخت کم ده، نو هغه ادارې موجود نه وي کار وځنډېږي. د آینده لپاره به د اسان خدمت یا چتر واحد مرکزونه جوړیږي او کومې اړوندې ادارې چې دي هغه ټول به په کاري وخت کې د ګمرکاتو تابع وي. څومره وخت چې ګمرکات کار کوي دوی به هم هغومره وخت حاضر وي او کار به کوي. 15 د مالیې وزارت او د خصوصي سکتور 4 خونې مکلفې دي ترڅو د دواړو لورو ترمنځ د ستونزو د دایمي حل لپاره یوه ګډه دایمي کاري کمیټه رامنځته کړي او د خصوصي سکتور په مالیاتي او ګمرکي ستونزو بحث وکړي او د نه حل کېدو په صورت کې یادې ستونزې له مشرانو سره شریکې کړي. 14 د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت ته دنده وسپارل شوه چې د خصوصي سکتور په همکاري د هیواد په مختلفو ولایتونو کې شته سړي خونې فعالي او د نویو خونو د ودانولو په موخه اقدام وکړي. د کرنیزو محصولاتو اړوند دا یوه ستونزه وه چې سړي خونې موجودې نه دي، کله چې د حاصلاتو وخت شي نو هغه یا خرابېږي او یا په ارزانه بیه باندې ځي. د دې لپاره د زراعت وزارت به د آینده لپاره هغه شته سړي خونې فعاله کوي او نور به هم جوړوي. 15 د جوازونو د توزیع لپاره د تجارت او صنعت وزارت له لوري دی د واحد چتر جوړه شوې طرحه تایید او تطبیق شي. 18 د جوازونو د معیاري ویش لپاره دی د مالیې، سوداګري او صنعت وزارتونو ترمنځ برېښنایي سیستمونه یو له بل سره وتړل شي. 19 د کاري چټکتیا او مراجعینو ته د اسانتیا په موخه د مالیې او سوداګري او صنعت وزارتونو ترمنځ د مراسلاتو د برېښنایي کېدو لپاره میکانیزم جوړ او عملی شي. اوس په کاغذ پرانی کې وخت تیریږي، تجارانو ته مشکلات وي، مکتوب یوسي بیا یې بیرته راوړي، مکتوبونه ځي او راځي، په دې کې وخت ضایع کېږي. د آینده لپاره به برېښنایي سیستم د دې لپاره جوړیږي، میکانیزم به ورته جوړیږي او هغه به عملي کېږي. بیا به د ایمیل یا برېښنالیک له لارې دا ستونزه حل کېږي انشاءالله. 20 د جوازونو د ویش لپاره د متخصصینو کمیټه جوړه شي چې د سوداګرۍ سکتور په ګډون
هر سکتور ته د جواز تر ورکولو مخکې د دوی ترتیب شوی سوداګریز یا بزنس پلان وارزوي. 21 د جواز د ورکړې په وخت کې د مالیې ورکوونکي د پیژندنې د بنسټ یا شرکت په نامه د اړیکو فعال شمیره، د بنسټ په نامه برېښنایي پته، د بنسټ پوستي او د دفتر دقیق پته او د بنسټ په نامه ځانګړی بانکي حساب چې یوازې د بنسټ یا شرکت پیسې ورته راشي، نه غیر تجارتي پیسې شرط دي. یوه ستونزه چې د تجارانو په کارونو کې خنډ رامنځته کړی و هغه دا و چې د کمیشن کاري یو سلسله دلته رواج شوې وه چې اصلي تجار به پاته و، د یو بل چا په نامه به جواز جوړ شوی و، په جواز باندې به ټول کار وسو، په اخر کې به جواز وغورځاوه، مالیات اوس بم فرار راغی او ستونزه اصلي تجاران ته جوړ شوی و. د آینده لپاره به د دغه پروسې په ترسره کولو سره ان شاء الله دغه ستونزه تر ډیره حده پورې راپاسي. 22 د واقعي تجارانو د تثبیت لپاره د سوداګرۍ جواز تر اخیستلو مخکې اخیستونکي باید 500,000 افغانۍ په بانکي اکاونټ کې د تضمین په شکل بلاک کړي. دا هم د دې لپاره چې د کمیشن کاري مخه ونیسي دغه بلاک شوي پیسې د تجارانو لخوا بیرته اخیستل کېدای شي، په دې کې دوی ته ستونزې ان شاء الله نه رامنځته کېږي. 23 جعلي جوازونه چې په هره اداره یعنی ګمرکونو، مستوفیتونو او نورو ادارو کې پیدا شول، هلته د قید او عاملین د عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شي، او که جوازونه د تخلف لپاره کارېدل نو جوازونه او مالکین دې په تور لیست کې شامل شي، ترڅو په راتلونکي کې د جوازونو د ورکړې حق ترې سلب شي او هم د عاملین عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شي. په دې کې هم غرض دا ده چې اصلي تجارانو ته اسانتیا رامخته شي او هغه څوک چې یا په دې کې جعلکاري کوي یا جعلي جوازونه جوړوي یا په یو په بل بنا باندې ستونزې رامنځته کوي، دغه به مخه ونیول شي او اصلي تجارانو ته به سهولت رامنځته شي ان شاء الله. 23 د مشتریانو پیژندلو فورمه چې په هغه کې د دواړو وزارتونو یعنی د وزارت مالیه او د صنعت او سوداګرۍ وزارت مشتریان چې جوازونه یې اخیستي او مالیه ورکوي لسره راغوښتل کیږي او موجودیت یې تثبیتیږي باید جوړه او عملي شي. دا هم لکه مخکې مو ویل جوازونه جوړ شوي دي، وروسته بیا دا نن معلومه شي په دې باندې فعالیت کیږي که نه کیږي، نو د آینده لپاره به فورمه ورته جوړوي، د هر جواز خاوند راغوښتل کیږي او نوع استحضاري کیږي ترڅو معلومه شي چې په دې باندې کار کوي او که نه کوي. 25 په ګمرکونو کې د اسنادو د پړاوونو ترسره کولو لپاره یو استازی کولای شي حد اکثر د 3 شرکتونو اسناد ته مراحل کړي. په ګمرکونو کې د کار د ځنډ شکایت موجود و، اوس معلومات وسول دلته داسې و چې یو تن به و، هغه به د 10 شرکتونو یا تر دې هم د زیاتو شرکتونو اسناد ته مراحل کول چې دې کار رسیدګي به نسوای کولای او ځنډ به راتو په کارو کې. د آینده لپاره یو تن یوازې او یوازې د 3 شرکتونو اسناد ته مراحل کولای شي او تر دې زیات نشي ته مراحل کولای. 26 په سرعت سره د جوازونو د ورکړې لپاره د جواز د ورکړې په مرکز کې د احصایې د محترمې ادارې ته یوه څانګه د برېښنایي تذکرو د جوړېدو لپاره ځانګړې کړای شي، ترڅو د احصایې د ادارې له لوري د برېښنایي تذکرې د ورکړې څانګه فعاله شي. د دې لپاره چې د جواز په جوړولو کې برېښنایي تذکره شرط ده، نو د برېښنایي تذکرې څانګه به د جواز د ورکړې په شعبه کې نږدې جوړېږي ترڅو تجارانو ته سهولت شي او دوی له ستړیا خلاص شي. 20 د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت به دوا پاشل اجباري نه بلکې اختیاري کوي. کوم زراعتي محصولات چې خارج ته صادریږي په دې باندې د زراعت مالدارۍ وزارت لخوا دوا پاشل کېدل چې دا دوا تر اوسه پورې اجباري و، یعنی که به تجار غوښتل کې نه غوښتل مجبور اوس دا دوا پاشي به پې کوي. البته دې کار تجارانو ته یو لړ ستونزې رامنځته کړې وې، هغه دا چې ځینې ملکونو دغسې محصولات چې په هغو به دوا پاشل شوي وو هغو ته اجازه نه ورکوله، ځینې نورو به بې دوا اجازه نه ورکوله. نو تجار په دې کې له ستونزو سره مخ و. د آینده لپاره به تجار ته اختیار وي چې دوا پې پاشله، یعنی که اړتیا وه دوا پاشي به پې کوي او که اړتیا یې نه لیدله بیا دوا پاشي نه پې کېږي.